شاید متوجہ سے راجو بسم اللہ الرحمن الرحیم تیر درس کے مجاوتہ سو پر چش باندی کر کردی و پورم باندی پورم کی مو پر بٹن باندی ٹیکس باکسون باندی او دا رکم پراپٹی باندی سنا چا کر کردی انہوں راجو دا پراپٹی او چا پات برخ پر آگا باندی بکار ہو کو انشاءاللہ بیا رسل مرتا سے وینٹون آوائی دا وینٹون چا خورو سبیا بیر تو جل بیسک داخلی جو مخی مرتا سو جل بیسک باندی سنا چا کار کردی دا سادا بٹن دی وزپی اور کول مزد کردی نمبر تاس په دغه رقم نور زیاتم پر وجل بیسک باندې کار وکړو خو دغه څو موزات خو ورسته چې اوسه پراپرټی ان شاء الله پاتنن باندې اوسه پراپرټی وایو او دغه تر څنګه بیا ورسته به ان شاء الله موږ تاسو پر بٹن باندې یا پر ایونتونو باندې کار وکړو ایونتونو څخه ورسته بیا موږ تاسو مختلف لاړ شو شرازو لمړی پراپرټی ته پراپرټی چې برخه پاته و هغه به ان شاء الله موږ تاسو تر بحث لاندې ونیسو هغه به ان شاء الله وایو پراپرٹی شیٹ کی دا فورم تیر کی مرش تاسو تر سپلٹ فورم پراپرٹی مو تر سب شیٹ فوری ویلیو گریڈ ایکس او گریڈ وائی تاسو گوری دا فورم پر دیما بینز بند کشنی کشنی خانه استا دا دوگو خانو یو وازنه حدف داد چی دی پمرستا بند تاس کولا سی دخپل دا دی فورم کی اغا کم ڈیٹیل ستاسو زی برزای کوی ٹیکس باکس بٹن آرت چیوی دا اغو اجسٹمنٹ او منظموال دی پمرستا سکو از درسارے کی دا مثال بڑا دا خانه که هر چونه دیری بی اغون تاسو نشده نشده او منظم دوا سرف شان یا فایلونه یا ابجکتونه شده لیسی او که دخانه ها چونه لیر لیر بی او غیر تکتوی آلت بیدا غستون زه دیریج نو اوز دا پارم پا پراپرٹی که تاس دا وای چه تاسو اکس باندی سو گریڈ اگواره و وای باندی اوز 24 دیر دیفالت اندازه زورتا وام چه پینزه پینزه اندازه سو سندازه پینزه اکس باندی هم پینزه گریڈه و وای باندیم پینزه گریڈه مرد تاسو ول چه ده گریڈونو وزیفه داده چه ده ابجکتونو الائمنت پا ماغت گریڈونو باندی کیجه یعنی که اوز ده ابجکت انتکالوی گور دونو دونو انتکالیجه ده یو گریڈ پا اندازه باندی انتکالیجه داده ده اندازه واحد ده نو گریڈ چه هر چونه کم وی یا هر چون البته هر چونی چه زیاد وی اغون از مرتا سبجکت شما نظم مولای سو خو هر چون چه گرد کمیر اغون دا گیپون خالقای ویدیو ری زیاد زیاد رزی نالو بیا کتا سبجکت شما نظم وی نو چنا چه تاس نسی کولا چی وس مثال بڑا سر دل دا کتا سی بلا سبجکت شدیم یا بای دبل سر تاچ شدی یا بای دون خالی زیاد ما بینس بیر زکا چلتا دیر گیپ سا دیر خالی گاس تا او زک گریڈون مدی زیاد شدیم نو تاس گریڈون ایکس وای بند چون غواری زیاد غواری او که کم کم غواری 24 دیاغا نرمال اندازه دا 24 ایکس باندې او 24 وای باندې او لی اوٹ فور فرینڈ دا فرینڈ فار لی اوٹ اگر کم دا اورنٹیشن سڑا والوی او ریکارڈ سٹاپ جن نور ٹیفن او انشاءاللہ بمرتا سو آئیو فرینڈ فور لی اوٹ دے والدری کھایا یعنی دے دا چاپ دا پار دا کم شکل تیر لری دا چاپ سی کنن سکے یس کی دے دا چاپ دا کم شکل تیر لری دے دا فرینڈ دا پار ہم مدد کیا اوکے نو کی بیاد دا فرینڈ دا پار بیاد این انسان کن چم دار کم دی ام دار کم چا فیش اورنٹیشن لپ ٹو رائٹ تی یعنی زمرس پورم دا چپے خواست خرستے خواست شروع کی جی یعنی معمولا دا انگلیسی لیکن دا پار تیار دیا اوکے رائٹ لپ نخواب کو بیا زمرس دا پورم انٹیشن یا ترتیب دا کمی خواست خواست سمی جی دا رستا طرف چخا جاکا چی مرس رائٹ لپ نخواب کردی ہو دا غز دن نور پراپرٹیانی هم لرو چی انشاءاللہ دی ٹول بندی با مرس تاسو ورس تستی بس ٹیپ کارو کو دا دا پورم دا پار اغمین دا فرمٹنگ آروان زند غیرات وان عمومین او سندل تا دا غلان دی چی بیاد زنی دی دا بیا مرس تاسو ٹول ایونٹون دی دا ٹول چش دی ایونٹون دی ایونٹ و پیش و تصادب دو بلکی ری چی دا انشاءاللہ بیا ورس تا مرس تاسو فیجنو یو چن نور پراپرٹی انشاءاللہ پا دا غر نور پراپرٹی با انشاءاللہ وای پر بغا بندی کارو کو پا آدر کی موڈل و دا غر کام پا فاف دا غزین شان مویلی و بدی کم نور داس په کم خاص شی باندې کار نکوم یو شارټ کټ مینیو چې بیا موږ انشاء الله سره مخامخ کیږو دراستا کلیک چې تاسو وکړئ دغه مینیو سره خلاصې ده شارټ کټ مینیو وای غواړی څه کنه غواړی یس غواړی او نو نه غواړو دغه رقم ډاټا اډوانس انتخاب در ډاټا سورس دی ریکارډ سټاف دی فلټرونه ور باندې اپلای کوي د ډیټا اجازه ولري ډیجیټ اجازه ولري د اضافه کول اجازه ولري ډاټا انټری اجازه ولري د فلټر اجازه ولري کنه ولري هر یو چې اجازه ورکوي علاوه پاک اجازه نه ورکوي بیا نو انتخابوي او په فارمټ کې نو یوازې یوازې د فارمټینګ اړوند زندګیراتي تاسو کولای شئ د خپل فارم په دې فارمټ کې څه شی راولي تغیرات راولي دغه ټول تغیرات چې دا د فارم تغیرات وو اوس که زه بټن انتخاب کوم بټن د فار بیا د تغیرات یا څه بیل دي تقریبا نو ټول هغه رقم دي یو په دې کې ایونتونه ډېر تفاوت کې چې ایونتونه زموږ تاسو د پراپرټیز خبر سره کار ان شاء الله سبا له خیره بل ورځ ملتاس کار باندې وکم په فارمټ کې څه تفاوت ده یو په دې کې د کیپشن د دې پر دې مخ باندې چې لیکل سی وي د دې بٹن نوم څه شي وي وس کمانډ دوه وشتي زرتام چیا دې ته بزن عمر کم بٹن نو دې نوم څه شي بٹن ته واشتي ګور یو د دې اغه نوم د چمړ تاسو کوډ کې استعمال وي یو د کیپشن دی چې دواړه څه فرق لري کیپشن د دې پر ظاهر چې کم شي لیکل سی د خپل اغه اصلي نوم چي دی اغه به څه بیل دی
او پکچر کم پکچر دی ویزیبل شکارا بھی کنوی شکارا او دغه رقم انیبل البته پکچر ټاپ دی کم اکثر کوي پکچر ټاپ او کم اکثر سر کوي پرخوالی دی بٹن دا څونه وی او جګوال دی څونه وی رستي خاص خبر کم اندازه پر دی چپی خاص خدای می صاحب ډاو زرت اند بٹن پرخوال دی 2 انچ وی او دغه رقم دی بٹن جګوال زرت ام چی 0.5 نیم انچ دی وی پر کم کیات باندې پروت وی زرت وام چی د څلور او څو انچ دی پروت درې نیم پر څو انچ دی پروت وی پر څلور انچ د کمی خواڅخه د ټاپ د خواڅخه د ټاپ د خواڅخه درې نیم درې اشاره پنځه او د لیپ د خواڅخه پر څو انچ باندې پروت وي پر څلور باندې نو د لیپ د خواڅخه پر څلور انچ او د ټاپ د خواڅخه پر څو باندې پر درې اشاره پنځه د درې اشاره پنځه اندازه د لیپ د خواڅخه پر دې موقعیت او د ټاپ د خواڅخه پر څو موقعیت باندې پر څلور موقعیت باندې او د دې بټن پر خواله په مغه نه ځوان د دې بیک گراوند سره ډول وي نورمال ادي حالت کې دی وي او که ترانسپرنت د خاو کو بیا دې بیک گراوند کم رنگ لري نه لري بٹن ستا خو د بیک گراوند شاته کم رنگ نه لري یوازې بارډر لري دغه رقم د ترانسپرنت وی کنه وی ترانسپرنت ک ګور دی واز د بیک گراوند د فار چې د فار د بیک گراوند د فار ترانسپرنت د چډاول وی شفاف یعنی رنگ نه لري معمولا بارډر رو ټیکس تو ار سه هغه تاسو آن کوي سره کم کوي اف کوي دغه سره وستا تم استعمال کوي تم تاسو په پرمټ مینو کې ډیزاین مینو کې دلیل لري چې مرتا سپافس کې مول چې مرتا شیفون نو د فونټون او غټول رنگون تغیر یو سیستم کې انتخاب کې غتیم پر د باندې تاثیر لري یعنی کزه تیم تغیر کوم د رنگ شانه مرتا وړي کوي تیم ورته نو کوم به دغه نه استعمالي او د دې بیک گراوند سټایل سره ډول وي بیک کلر سره ډول وي ورته هم چې هغه د سرغه وي ډار کم شنه وي او بک سټایل سره ډول وس دغه رقم سره ډول دی سولید دی زرته هم چې یا بارډر دی ک بک دی بارډر دی د بارډر سره سولید دی زرته هم چې یا ډاشز داس ڈیشز کا انتخاب کو داس شاہ خدا سو داس مات مات یو آؤٹ لائن داس لری سو ڈالر سیل نور ہم لری او دا غره کم د بارډر پرخوالی هیر لاین ډیر نازک دي ته هم چې څلور واحد سي بارډر اوس پرخوالی وخت دي څلور واحد وخت دي د بارډر پرخوالی سو د بارډر کلر سره ډول وي بارډر کلر تاسو کولای شئ خپل خوښ دي انتخاب کړئ ته هم چې ریډ کلر دی وخت دي پسې ور کلر هوور کلر چې کلم مو سر بیر باندې ودی سر کم رنگ واخلي ګوره اوس د شین رنگ ادي حل کې شین دی کم سر باندې بیر سی بسر کم رنگ واخلي سی قسم تیز رنگ واخلي تاسو کور سی هغه هوور کلر چې فوکه تغیر کوي هوور کلر ته وامه چې هوور کلر دی بیا یلو راسي چې راول راسي یلو یعنی اوس کزه فروند در دې سر کم رنگ واخلي یلو کل چې فریس سی پریس کلر چې راول وي نو دا فار به تاسو راځي دا بیا پریس کلر دی چې کلر د ایکسټریکشن سی ورته هم چې ایکسټریکشن سی بیا چې راول رنگ واخلي دا زرغون کلر واخلي نو اوس د دې نورمال کلر گرین دی البته بلودی کله چې باندې درم ژړنګ او کله چې پریس بیا زرغونه هغه پریس او هغه هوور او هغه نورمال رنگ دی دا غره کم بل بیا فور کلر مجلر فور کلر بیا د لیکن رنگ دی په ادي حالت کې د لیکن رنگ چڑاول دی تھور دی نو وس هوور فور کلر چې کله سر بیره مو سر باندې ودرې رژیم نو د دې د پون رنگ چڑاول سي ته هم چې سپین رنگ دی واخلي چڑاول رنگ دی واخلي سپین او کله چې پریس کلر سی بیا د دې د غرنګ سره وسو ته چې بیا د ټیکس رنګ سره وسو سر سی یعنی په دې حالت کې تورن چې مو سر باندې د ټیکس کلر سره وسو پین کلیک شیک شو بیا سره ولن سر رنګ واخسته سو یعنی ټیکس د پاره جلا مر درې سره کلر لرو او د بورډر د پاره د فیل کلر د پاره جلا د دې بٹن د فونټ نوم سره ډول وی هغه تاسو کولی شئ تغیر کړئ ته مختلف فونټونه تاسو لپاره کمپیوټر فونټونه چارته تاسو ولر ټول تر ځای چې انتخاب کړئ د فونټ رنګ بغیر کوم سی د فونټ سایز ټیکس ته نوې اوس 11 دی تاسو کولی شئ په فارمټ مینو کې هم تغیر کړئ البته تغیر ویل تغیر فرق نه لري تاسو کولی شئ د فونټ سایز غټ او یو کې ټیکس کې به خواته لاین وي او د فونټ ډبل والي څو نه ځوي دا ډبل والي دي تاسو نه نظر ډبل اکسترا بولد دي سیمی بولد دي او انډر لاین دغه کم ټالیک او فور کلر په عادي حالت کې د ټیکس کلر سره ډول ته په عادي حالت کې ټیکس کلر سره ډول وي دا سی د خوشین دغه رقم رنگ واغستی ورکی یو بل رنگ ورته انتخابوم د مثال بڑا وسر تاوم چې داسې ګلابي رنگ ګلابي رنگ کم کم رنگ انتخاب کړ دغه رقم هایپر لینک کم ادرس ولر دغه رقم نور به د هایپر لینک او ځین نور پراپرټی د پراغ باندې مرتاس نور کار نه کوم نو دا چې د فردا د غسول د یو بٹن د فردا پراپرټی سول ټیکس باکس د فار هم سیم پراپرټی هم دا رقم دی پدې کې نو یو شی پکښ نه وي یو د فارمټ کم پرمٹ کرنسی پرمٹ دا ٹیکس باکس بونس تھی مامل مال تے ٹیبل کرنسی پرمٹ کر دیا خدا اس کولے سیدھا پرمٹ نمبر دین انتخاب کے وز ڈیسیمل پلیس اشاریہ چھوا دا وی او ویزیبل شکارا بھی کنویش کرا او شو ڈیٹ پی کرز دا تاریخون پیلڈون دا پارا غا تاریخ پر دے کنج متا سو دین انتخاب شکارا سے کنویش کرا وت ہائی ٹو لیفٹ ٹو نور نو اگر رنگو نے ٹولا مار رقم دی یو بدی کی اسپیشل ایفیکٹ دیو خاص ایفیکٹ کا تاثر کوئی دے مسابڑ زوتم شیڈو سایہ دی ولری اس تاسو کرے اگر ٹیکس باکس کسن دا سایہ لری
ځکه چې ما شاډو انتخاب کې دا ځین نور پکټونه تاسو کولی شئ اپلای کړئ او سکرول بار په دې کې وجود ولري خیا دا معمولا موږ تاسو کا لیست باکس ولري یا کمبو باکس ولري هلته مې تاسو سکرول بار غواړي کې نه غواړي نو هغه فونټ کلر زیات موضوعات په دې کې او لاین سپیسنګ ځینې ساده شان کېدای تاسو په مخه درسي د لیبل لپاره سیم شان دي ټوله دا چې په دې کې نسته ویزیبل ښکارای کنه ګورې دا ویزیبل کچیر تاسو یس وی په رزلټ کې ښکار کیږي او کنه نو بیا نشکار کیږي ان بخي هاي ډي ژ پټيږي او بل ګوري وبش کې تاسو خطا نه وزید تل بیا موږ تاسو په دغه کې اادر کې او انیبل لرو انیبل فادر کې دي کچیر دي انیبل پیکر کوم تاسو پرمټ کې بوي ټیکس باکس می انتخاب کړی دي انیبل انیبل کستا کنستا دا په ډاټا کې دي د فائدہ خو دوم انیبل د پاله وی کنه فاله کیس ودی پال اکټیو ز کار پکښ کوله سم کې انیبل نو کو د معلومی ژ خو کار نس پکښ کولای غیر فعال کیږي مسا بڑا زبر اسم منه بل سره کم کم نو بیک اپ اوس کا زرا سم دلته وګورم د ایستا خو کار نه سمکښ کولای غیر فعال دی چډول دی غیر فعال دی ځکه نه بل مر چډول کی نو می کی او که ان بل تاسو یس کی بیا د ایستا هم کارم پکښ کولای سي او بل ویزیبلټی د ویزیبلټی نو تاسو کولای سي چې مکمل هایټ کړو هم چې نه غواړم ګرسه کې نه یش کرا ټیکس باکس دی په فورم کې استعمال سوی خوش کار دی نه نو زه به دغه سبب کم ویزیبلټی به نو کم ټیکس باکس تا خو ملمیږي په رزلټ کې په فورم کې ملمیږي نو ملمیږي په خاطر دی چې موږ د انیبل چڑاول کوي نو مکوي نو دا د فورم او د ټیکس باکس او د لیبل او د ټول لپاره سیم پراپرټي د کم غټ توفیر نشته ډیټیل د فار هم دار کم پراپرټي لري ډیټیل د تاسو ممن د خصاص ټول سپېته به ډیټیل ولکې چې بده سر کې یو خنه بټن لري چې انتخاب کې تاسو ډیټیل دی نو بده کې اویزیبل دی دغه رقم هایټ او بیک کلر د بیک گراوند کلر سره دا ولې توان چې بیک گراوند کلر د خام شننګ واخلي سپیشل افیکټ کوي کنه بل به الټرنیټ بیک کلر دی ور دا یو شي تاسو ورک نسیم الټرنیټ بیک کلر یو ساده بیک کلر یو الټرنیټ بیک کلر دی الټرنیټ بیک کلر به دته وای کچې مثال دا فورم تاسو یو څه کښ نه کوي بیک کنټینوس فورم انتخاب کوي کنټینوس فورم تاسو پیا دی یو سنگل فارم دی بل کنٹینیوس کنٹینیوس کزه انتخاب کم بیا اول فارم دوهم فارم دغه رقم دریم فارم اوس اسو ګورز مرد اول فارم رنگ هغه رقم خام شین رنگ دی دوهم فارم رنگ سره ولی اس نو خام اندازه خړ رنگ دی نو الټرنیټیو بیک کلر بیا کچی تاسو ډیل انتخاب کړي وو دغه دوهم فارم کلر بیا سره ولوی دوهم فارم کلر ورته ان سال سره ولو غت بیک گراوند داس اورنج کلر کوم دوهم فارم امر رقم سپیشل افیکټ کوي کنه ور کوي هر فارم ته توام چې داس سنگ داس جوړ غونډي معلوم سیم of r to height automatic the forum sar de jigwali we kaya can grow can grow aya de gati dulu jaza walari kaya aw can shrink de kshni ke dulu jaza walari kaya sawas kara se always tal mudanish kara se iwaz de pachapish kara se iwaz pa screen banish kara se aw force new page da zin nur mauzat bin chala be urusta mustas par report ke upar de bandi wai nus mujh awal forum badesh kal sar dwam forum badesh kal sar gurda forum se kisam jawar shakal rita bas special effect ke uti sab kar di intikhab kar mudi no har forum janta bel bel color waqti متاس کول سی پنده شکل باندې د فورم د هر ابجیکټ په پراپرټی کې باندې ترتیب سره تغیرات تر سره کوي او وی ونی او کار باندې وکي نور پراپرټی ان شاء الله خلاص ده سبا له ان شاء الله مرتاسو بیا پر ایونت باندې کار وکړي ایونت سیسټم او استفاره